بیاو خارا خلاص د مغزود معنی د جوړول مسله مې ویل او دا ډېرې تجربه او تخلق خوانو دغه خطر مغختل چې لکس جزئیات ورزافه کو د مغزود معنی د جوړول مسله دا سي یو خبره د کوم چې تاسو په مخس کې تخيولي و معنی جوړوي او پدی معنی کې هغه شیان چې تاسو نه غواړي د تاسو یاد اوزي په تخيولي شکل ځای پځای کوي نو کله چې د افادتن تانه, تا تانه کی کی. تا تا یو څوک پوښتنه کوي تکول شي چې هغه شیان یاد تراولې مثلا ته یو امتحان لري او په دې امتحان کې د تانه د جالب لغتونو پاړه پوښتنه کوي تاسو چې د فکر وکي 15 سو لغتونه درکول کې یو ته باید دا ټول لغتونه ستکه او کله چې ته دې امتحان ته زین نو تانه د افادتن پوښتنه کوي چې ته ماتا 201م لغت هوا نوستت څنګه کولای شي چې 15 سوالغه ته په داسې شکل باندېسته دا چې کله تاسو استاد پښتنه کوي چې ما ته یو سل دویم لغت وایا او تاسو ته 102 لغت وای یوازنې لارې د مقصود معنی جوړول دي ته کولای شي خپل مقصود کې سلورو تا کول لري 15 او, او تا کول لري 100 تا کول لري ته کولای شي خپل مقصود کې 12 معنی جوړي کې 15 معنی جوړي کې په هاره ماړي کې او تا کنه جوړ کې او په هر او تا کې اغه شایان چې تور سره آشناي اغه ولري او داږي په سر یو لغت کېږي مثلا ماته چده ویلکیږي چې یو سل دویم لغت وایي چې شاده زوایم شيخه ما په دوام باندې د مخزوکي دوام کوټه کې کمپیوټري خيره او د کمپیوټر په سر می دالوغتيخه په دې شکل ته په اسانۍ سره کولای شي چې اغه لغت حفظ کړي یا اغه لغت یاد تراولې ولې بیان په کار دچې د مخزود باندې اډون تاسو لا ډیر پوه شي نو زید لیکچري شکل کې لمړی در معرف کوم ته ماستر باندې مفکوره د شرلاک هوم فلم لخوا مشوره شو خول دې فلم مخ کې پاړه ډېر باس شوه ده اما پختنه ده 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 دا ده چې د مخز مانې څه ته وایي د مخز مانې ته پټیبینومې د لوکي میتود وای او دا د مخز او هغه تګلارې ته چې تاسو حافظه او د معلومات د لیدو او سانګړې حافظه په واسطه انتقالې لوکي لاتيني لغت زاینو لپاره ده او لاتینيان په اصل کې د دې میتود لپاره امتیاز وډون کړي د مثال په توګه کله چې مونږ د لومړی او دوهم فړاو اړون په دې میتود کې باس کوو لاتینيان او کارده مثلاً په خاب د لاتین د اتلان زورګون نومان حفظ کیدل ترڅو هغه خوشاله او ساتل شي نو تاسو کوم کولی شئ د خپل مغز مانې په تمرین او صبر سره جوړ کړئ خود څنګه ووس چتا سو پوسه د مغز مانایڅه دا د جوړولو طریقې لګمو محمد او د جوړولو طریقې لګیچ کنند دا ډیر فکر ته ضرورت لري تر څو تاسو هوشه کول د مغز مانایي جوړکې نو په دې شرایطو کې پکاره د چپاغه تخنیکونه په اساسي شکل سره پوسهي راځي چې دا کوڅنګ کوله شو د مغز مانایي جوړک <coughs> د مغز مانایي څنګه جوړول شو زیتر ته یو ساده مثال کې خایم چې څنګه جوړول شي فکر وکدملګری کورته د ملمستیا لپاره زی نوثال ته زی خصوص باید د دا موټر درېدل لپاره زی پیدا کی ویني چې د غوی د کور لور کې موټر دینوباید لری خپل موټر ودرې نو موټر د غوی د کور نه لری درای یو کور ترازی او باید کلی یو ځای کې کېدی نو کلی د غوی د ناست په کوټه کې د تلویزیون په میز کې ګری خلک رازی ملمستیا په لې کې او هوا ګرميږي او تته خپل کورته راوباسي او میزباندی کېګدي بلاخره من مستیا کلاسیک ټول خوشاله دی او بلاخره باید تای, سره خپل کوټه لاړ شي نو س څنګه پويږي چې 스타 شيان چیرته دي خو ته پويږي چې باید کوټه کېلې او موټر سره دې کوټه لاړ شي خو لې پري پويږي زکه چې دې شيان سره راغلي وي دا درته مهم شيان دي او ته هر ځای ته چې معمولا دا دي دي شای, در سره وي ته پويږي چې جاکټ دې چیرته ويخه او چې وزې لمړشه کېلې در یادېږي او پويږي چې موټر دې چیرته دراولې وسته د دې معلوماتو په مخس کې راټولول او په یاد ساتل د مخس د مانې جوړول سره ډیر ورتواول لري نو په همدې ته ګلاره د 15 غمو په پوره کولو سره تاسو کولای شئ د خپل مخس مانې جوړ کړئ لمړی ګام موقیت لمړی ګام تاسو باید پریکو کی چې موقیت وټاکئ تاسو د مخسو برخه احساسه ده د کار کول په برخه کې نو کله تاسو غواړئ خپل یو تخیلی فضا رامنځته کړئ په مخس کې ډېری انرژي او وخت اړتیا ده چ کولې مناسب ندي نو په کار د چستاوسو د مخزو په برخه کې باید دا ماړې تومره پیژندل شوي بي چې پرتل فکر کول مو یاد تراشي نو انسانان داسې د دا حافظي سيستم لري چې ارتباطي دي یعنی مونږ هر معلومات چې ذهن کې ساتو اړيکل لري دا غسر سره چې ور سره وصل دي تخنیکی استالاد د لپاره لابریټیف اکادونیک ده او د هم دې ته ګلري لعمل مونږ لن محل حافظه په اوګت محل حافظي د مخز بدلول او د مخز مانې جوړول شو او دا برخه د دایمیا حفظی سره د وی حافظی, حافظی په وصل کولو پیل کو ځکه هر حافظی وبلا حافظه لزان سره وصل لري او څومره ډیر چې یو حافظی سره نور حافظی وصل وي هغه مر یاد تراول اسانه کیږي مثلا تر ټولو خمو کیفیتونه چې ستاسو یاد ترازی باید ستاسو کور دفتر خونځه یاد مشومټو پارک نو ستاسو د مخ د معنی جوړول لپاره تر ټولو خمو کیفیت هغه ځای کې دی چې ډیر ور سره آشنا او ډیره یادونه ور سره وصل وي دغه په یوه ډول لپاره تاسو ګیمونه وینئ چې نوی راوته لیدي چې ځان سره نقشې لري دوم کار د معلوماتو اضافه کول په دومه برخه کې مونږ باید د مقصد معنی ته معلوماتو اضافه کوو اوس فکر وکي چې تاسو د خپل مقصد په معنی کې سفر کوئ او هغه مهم معلومات او اشیاء وینئ چې تاسو ته لیدل اړین دي دا یانه په هر هغه خونه کې باید لدري تر سلورو مهم مسائل ولري مثلا میز تخت ټابلو کڑکي دروازه او نور مهم او ابتدی شیا خوسه خواړم چې تاسو ته تا دا ټول ډېر په جزئیات سره ونه خایم بلکې مثلا د ناسټ ټول تجهیزات یاداش کی او یو یو دانه باندې ځان ستړنه کی ترڅو ورسته د نور معلوماتو اضافه کولو کې مو ذهن ستړا کړي تبېل کې پډاول مثلا زما د مخس معنی کې لمړی خونې د ناسټ خونې ده چې چوبې چوکې پکې پرټد یوه کلی ټابلو د پکې او ګلداني د پکې چیز ما ډیره خوخیږي امدا بسنکی په اصل کې زما خونه کې ډیر شایان شته خدا درې ما ټاکلې چون وګدمه حاله حافظه کې راته د ډیر مهم دي او دا را سره مرسته کوي چې اشیاء مختلفو سي تر سو بیا یاد راوړلو کې ګنګس نشم ولدی ورستمبل مرحله ته وردننه کیغو چې د ریخو پی جندل دي په دې برخه کې تاسو باید هغه مهمه اشیاء په یاد او هر ځل چې د مقصد لپاره یې استفاده کوی یاد تراوړی نووسټه تاسو خپل مخز کې وماني لړی حل ته موغه شیان چې تاسو خوختل او درته مهمه دي ځې پزې کړي چې هر کلو وردان نه کېږي هغه ټول اشیاء په اسانۍ سره یاد تراوستل شي یا په بلې اصطلاح تاسو باید تخپلې مانې شیان په یاد وساتئ او دا به هغه وخت اسانه وي چې خپلې مانې کې د هر شي لپاره شمیره وټاکې تبیلګې پډاول ز تل اولې دروازې د نن نه کېګم خپل خيلوري ته ګورم او هر هغه وسایل نو تا کار خلم چې راته مهمه دي نو کله چې تاسو تداکار عادي شو او هر ظلم وشو کولای چې د مغز مانې ته د نننه هلته خپل اساسي شيان په یاد کئ نو آماده یاست چې نور معلومات ور اضافه کئ کچیر ته غواړي چې دا ډا شی آماده یاست او کنا نو لزانه داسې پختنه او کئ چې دوه هم متکز مادریم شې چې شېده کومدفع تن جواب ورک پرته لدی چې ټولو کوټو کې وگر زی زهنی نو آماده یاست سلورم قام یادې دایمي شیانو ته د معلوماتو اضافه کول دي او دا غبرخه د چورته پته میاس تخپل مخزوم باندې ته د معلوماتو اضافه کول برخ. او برخه نو تاسوباید هر کوټه کې هر شی لپاره یو څه معلومات اضافه کړي باید هیر نه کوي چې د مخزوم باندې د حافظي د زوکم کول او هغه تكتیک د چپلېدو ولارد نو تاسو هرغه معلومات چې غواړي ور اضافه کړي باید لید ته واړوي دا یانه هغه معلومات کنهمبر وي کارټ وی یا هتا خبري وي باید تاسو فکر کې انزورې شي سو تخنیکونو شته چې می جوړ کړی تر څو تاسو سره د بلخه کې مرسته وکړي خو هر انسان خپل خلاقیت ته پکتو کول شي لومړی د هر معلومات د اضافه کولو لپاره باید لید او هیڅ انزور باندې بدل شي مثلا روخانه رنگونه خپل لیکنه غږ احساسات او ان حرکت درسره مرسته کول شي کله چې مداکار وکړ نو اوس آماده یاست چې دا معلومات د خپل مخز په مانې کې ور اضافه کړئ او دلت استاس وسایلونه اوس تاسو ګټه خسته لشي فکر وکي تاسو یاد کړی چې د کتاب باندل د درسره او اوله کتاب 15 دلال دي نو دا انزور مو چې ذهن کې جوړ ک اوس په اوله کوټه کې د اول شي سره یو ځای کی مثلا زه وایم چې هغه کارت ماته په لومړی کوټه کې د میس په سر د تور شادي معنی لري او څکل چې هم زده خپل مغز مانی ته د نن نه کیګم وینم چې په لومړی کوټه کې زما په میز یو تور شادي ناشته کوم چې په اصل کې د کته د لال پینځ دی دوهمه کته سلور د خال دی چې مال پاره تور بيل چا دی چورباندی وخېله پرته ده نو له شادي ورسته زوینم چې بيل چا ده ورباند خېله پرته ده چې په اصل کې سلورم د خال دی او په ام دې شکل زه د کټول تو کارټونه حفظ کولای شم او هر کله چې غواړم هغه کارټونه را یاد کوم نو بیرته د مخز مانې تدنن کیګم او وسایلو ته پکا ته را یادوم او د دې وسایلو ته د حافظي تحریک کول کی وای زکه هر یو ی د یو کارت نمائندګی کوي وستا سو پور یاړل لري چې لدی ته ګلاري د سشي په یادا ولو کې ګټ اخلي ته مخز د مانې تخنیک ډیر زواکمن ده ځکه د یو موقعیت او شیانو بار بار تکرار ده په ذهن کې چې پکې دلیل او حسونه له تخنیکی یا تخیلې زواک کار اخیستل شوې ده او ډیر خلک دماغز د مانې جوړې لري پرتل دي چې له زواک خبري او ورنګهټ واخیستل شي خو کېدای شي وایاس چې دلس مونږ نګهډوډي کې نودسب کوو اوس چې په شوي د مخز مانه چیرته څنګه جوړه وای شي <applause> څنګه تی <applause> نه <applause> ګټ <applause> اخسته <applause> شي <applause> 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 <تص ایا کولای شي د وینې ډېری مانای په خپل مخزونو کې جوړي کوي او کدا جوړوي ګټه درته څه ده یو څه درته وایم د مخز د مانای جوړول دی وی ورزې کار نه ده دا اتا کالونه وخت خواړي او هغه خلک دا کار کوي چې دوه ماستر مایند یا ماستر پلان ولري یا یو ډیر ښه پلان ولري مثلا ډیر خلک شته دا چې داسې پلانونه لري چې لاسکالو ارتزامات وباسي او د لاسکالو نو ورسته غواړي غامل کی نو دوی کولای شي په خپل مخکث چې داسې وماني جوړه کې چې په هر شرایطو کې هغه کې جنگي شرایط یا هغه کې دجزا شرایط یا هغه کې ښه شرایط یا هغه کې بد شرایط دي د دې مانې توردن نشي او دا غي مانې استفادہ وشي کوله راځي او ګروچې کولای شي د دې مانې ډېری جوړې کوکنه اسانه د چلسګډ وډ نه کوي ځکه تاسو لوي ډېری د مخزماني جوړول شي هو دا ډیره ساده خبره ده تاسو په نړۍ کې یو ځې سره بلد نه یاست بلکې کور دفتر او نورو ځایونو نه هم ګټه اخیستلای شي په اصل کې د حافظي اتلان همداسي کوي د هر شي د یادولو لپاره یو ځې د خپل مقصد مانی په شکل ټاکی مثلا یو د کارټونونو د یاد ساتلو لپاره یو ځې د نمبرونو د یاد ساتلو لپاره او یو ځې د خبرو د یاد ساتلو لپاره او د دې کار لپاره نو باید تاسو وخت ور کوي ترڅو وښي کولای د خپل مقصد هر مانی یا تاسو پاري او د نه هیرو دوی داډا شي کیدشي ډیره و وایي چې دا بي خيستر کارده کارستر نه ده بلکې ډیره خلک پکې ځکه ناکامه کیږي چې د خپلو مخسوم باندې ته وخت نه ورکی هر اوراس ورته سفر نکئی او جزئیات ته پام نکئی خو لدې پینځه ګامونو سره تاسو اوس کولای شئ د خپل مغز مانې جوړکئ او هر هغه څه چې غواړئ د تل لپاره خپل مغزو کې په یاد وساتئ زغواړم دا وایم چې د مغز د مانې د جوړولو تکنیک د هر چا لپاره نه ده بلکې نور لارې هم شته چې تاسو د خپل حافظې د زوږ من کوله لپاره کارولای شئ نور سره تم پاتې شئ په نور برخو کې ان شاء الله <تصفح> وسن موږ په شولت څنګه کوله شو د ماکس معنی جوړکو خپل د ماکس معنی دا چه او ایا د وین ډيري جوړوله شو کنه د دې سره مو دا ویډیو فایټر سی کی نوري ویډیوګان همشتره په دې لیکچر کې ځانګړي ډول درو په هني په برخه کې را سره ملتیا کوي تربیه علامه سلامونه ډاکټر شکیبم سپین ماموریا داس یو پروسه د چه په میلیون ها په لکه او هغه ځوانان چې ناهلي نه امید او لارو کې دی دوته لار خای د انلاین لاري مونډويته سرویس یا کوماکونه ک او ترڅو وشي کولای خپل لار پیدا کی داس ما وی هیله ده او داس مونډ د ټیم وی هیله ده چې باید پرشي ولې پرته د شکاستاسو مالی مرستو تاړتیا لرو نو کې چیرته غواړي ناهلي ځوانان هغه چې جوړ خفقان لري هغه چې نه پویږي په ژوند کې څوکي کی وو سي لا شي ترسو هغه ته لار وخی نه دا چی واځي کومه کارته وکي دی بي یادو ورځو د پاره بلکې دا سه ژوند بدل کي چې وشي کوله ټول شون خوشاله اوسي خپل ژوند په خپل جوړکی نو کوله شي را سره په اړیکه شي البته دا واتس اپ شمیره واځي دغه چا د پاره ده چې د سپین ماوریت مالی سپورت یا مالی حمایت کوي 60000 روپی منتظر خلري مننه